내가 구시하나 라스티데 드래. 쟤무 쟤무드쟤. 내 강마대가. 샤라스메 시아시레리 풋볼라 바르스트르디. 불에게 페이소라 야크나 마스터 아크벳 마가 마슬라마스타 벤데프쉐 빌미에. 나베민 엘반 코첼 샤노 게름. بری شانوی شاردارې بازارې مزنده د خبتیم قایمان دستانین سر شاردارې جبر کوم من اویک اری شکل هم بر اراده خو دیت من نخواست از بو قایم را بخبتم نهال در و شاردارې کار خو شانوی بر دوام دکم حوجه کو چاندو هنر بزمانه دای کې به ام جبو چاندو هنر کوردی لورن ام دکارن